سم نشته دا دوه ورځې مونږ کره سړی روټی وه، هغه ما دی له پته بي کړه او نن په خدای یقینو که دی سم نه دي خوړلی. دا کثرت چای مې باندې کړه، دی ته یو یو پیاله اوس کړه، دا زوی مې په ډوډۍ پسې ناروده شو، دغه شانتې چغې وخلې، دغه ماشومې جړل او دغه اور ورته برېدو چې دا خور راواغشته. دا هغه سره چای سیبه چې دا دغه ماشومې ته چې دی تیار شوه. دې بچې د سر قیمت 15 لکه، د دې بچی د سر قیمت 15 لکه او د دې ماشوم د سر قیمت 15 لکه روپۍ. خپل بچو له مساله روړم او ځان له مساله روړم چې بیغمه شمه د ژوند باندې خلکو سم ستومانه کړی پرېږدیم نه، په دې کنډر کې هم خلک هم په کلار نه پرېږدي. بنیادي حق چې کوم دی دوی ته نشته، د دوی په کور کې د اوبو درک نه لګي، د دوی په کور کې چې کوم دی د بلاس دی درک نه لګي، د دوی په کور باندې چت نشته، د دوی د سارې او د ماښام درک نه لګي. نثار و ماہام راضی ہوئی، پیسے رکھے کو پیسے نہ رکھے دا بچیم خرچ کے خمون لکھ پلے پیسے رکھے بیگا خوڑی رجات باران شوی دے و ابل روزم باران شوی دے نو خوشپم دل تسنگا تیرا کردی ما شمانو سرم سکو بس پم دل تیرا کردی پا دے وڑوم پلشتا کچولی دا سی باران سم تنگ کردو بس سب ہم کول ملاس تو دلتا و مور خپل زوی علاج د پاره په سود پیسې رالی نو هغه ډیره مجبور وی. نه زما رور موسوس دار دې قرضدار او چتکړو و پینډه ته تختولو. در ته پخپل قسم خورم که زما په دې خبره کې یو دروغ می چې زه په دې بچوم سمستو مان شم په دې لګ وخت کې چې کده مونږ چې دا زه چې دې دا بالکل ډیران ته مختص او اوس چې نو دا دوی دا بلاکونه چې دي نو دې دې زړه پاره چې دې درول چې دا زه چې نو یو خو ډیران پټ شي دویم دا دا چې دلته دا زه چې دا بالکل پریوت نو دې چې ځان ته پناه راولي او دې ته کپړم لګولې دا او دا بل ټینټ چې تاسو وینئ نو دا چې د نور نه دا ماشومان چې پټ وي دلته دوی کرا چې نو کټ نشته دلته سامان نشته دا صرف یو تخت دی په دغه تخت باندې دا ماشومان ژوند کې یقینا د ځین چې دا مور او پلار به ورته په دې شوق کې پراته وي. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ګورئ عوامي عدالت وزیم تاسو قربا آیا شجر یو ورو را سره ډېر روزونه پرابطه کیو چې زمون کډه چې دا نو هغه د مالک مکان د کور نه روباسلې ده او مونږ قرضدار یو. ما ویل چېرته صاحبه 40,000 یا 1,500 روپۍ او په د کور د کرایه جمع شوي نو مالک مکان به روباسلې وي، خو چې دلته رالم او رقمې خبرې مې واورېدې نو ما ویل چې د مسلمانۍ په معاشره کې داسې کارونه هم کېږي. کومه ګناه چې د هغې وړوکې عذاب دا دی چې ته به په خانقابه کې مور سره 15 شپې رزینه دی وکړم، د هغې وړوکې عذاب دی. خبره کېږي صاحبه د سود چې د بچی د پاره راغشتې شوې پیسې چې داغه په صحت باندې لګېدلې دي هغه پیسې 40,000 ته رسېدلې دي او داغه چې کم اماؤنټ کم اوریجنل اماؤنټ نو هغه 1,500,000 روپۍ وي. دا ماشومې جړل دلته ولې اوبو خوټ کولې دا ځای چې و دا ډیرانو دی ولې نن سم کو دا د کور ډیرانو ستا تکلیف او درد چې دي نو یقینا ده چې دا مونږ فیل کوی شو ستاسو په خوشحاند خویندې مونږ هم لرو. کم یو زوی دی بیمارو؟ زما دا زوی بیمار و. د باندې څه چلو؟ د ده پیدایشي نمونیا وه او پیسې پرې ډېرې زیاتې لګېدې. طارق هسپتال کې هم داخل کړی و، د یو شپې رانه پته نه 100 روپۍ لګېدلې دي او ډېرې زیاتې او دی ښه کېدو هم نه دی. پلار هسپتال کې هم څومره وخت تېر کړی؟ طارق هسپتال کې هم 3 میاشتې تېرې کړې وې. څو پیسې ټوټټې لګېدلې؟ دغه شان 12,00,000 روپۍ په ده باندې لګېدې. او دا کمې پیسې چې په تاسو باندې دي دا ټوټل 40,000 دي؟ او جی دا ټوټل 40,000 دي. د یو کس تی کنه مختلف خلکو نم راغشت نه نه دا د 15 شپږو کسانو دی، د یو کس نه هونه دی. د دې نمخ کم کور کې دی؟ نمخ کې د دې نمخ کې دلته یې کرای کور کې وغم دار تا خانه ده. په تا خانه کې مدا سیمګه اوسېدو کو تاسو وته ورل ان تاسو پکې ګینټم تیر نه کې او مونږ پکې دا کال نیم تیر کو ور ډیر په تکلیف باندې وغه بیا مونږ 13 زکه چې واړه واړه بچ انا کې ولې پټ شي وي نو هغه دا قرضدار هم تنګ یا او دې ته خانې ته هم پته وته لګېدلې د سار و ماښام زی او راځي سار و ماښام زی دې ته جوړه کړم چې زه د خپلو بچو له مساله راوړم او دې مړه کړم یم دونه تنګ کړم دې قرضدار سار و ماښام راپسې ځي او دا بچی چې مې دې نو دې دا د 10 روپۍ غواړي ما سره د 10 روپیو د رقم نه لګي چې زه د خپلو بچو له 10 روپۍ ورکم نو قرضدارو له به زه د کم ځای نه پیسې ورکم. خاوند څه کار روزګار کوي؟ زما خاوند دا دیاړي مزدوري کوي. اوس کار لذی راضی کو نه قرضان نه پټ شوی نه جنز یا کار لاغي یا کار ته پرېږدي نه نو بیخي دا کله پینډه ته مونږ لاړ شو کله یو خوا کله بل خوا خپل کر نو خپل نن سبا سوک پرېږدي نه کله سوک را سره جګړو کروم شړې کله سوک را سره پخ کلی باندې زما خاون سوک نه پرېږدي کار روزګار ته
بیگا خو ډیر زیات باران شوی دی او بل روزم باران شوی دی نو خوشپم دلته څنګه تیره کړی دی ماشومانو سره سکو بس شپم دلته تیره کړی په دې وړو پلشته کچول داسې باران سم تنګ کړو خو بس سب هم کول ملاستو دلته تاسو نو اوبه په تاسو اوبه راوړي اوبه په مونږ راوړی دی بلستنې تلایا نه ټول هلته کې مې اوس په دې نور فارق لل په ډاګه باندې نه مشرانو نه چاته ایسه میسه پاتې شي نه خاوند دی د خپل سکور مور نو نه چې د دې داسې سا درې مرلې کور او دې څلورونه دي نو هغه چې دې موږ له د کمرله ځای را کړو هغه خو موږ نه پخوا دی خپل علاج باندې دی زوی باندې لګېدلې دي هغه تلې راغلی دي اوس د دې دا مې د لیور ځای دی تاسو کتی شئ دا ما له دې د پناه دپاره را کړی دي او هغه هم دېشته شته او دې کې سشتم نه دا دي خو بس موږ پکې خپل سر په سوري کو کم خوا به ځونو دلته خو دغه ځای کې اور دغه کوې دلته خو نه داسې انتظام شته نو څنګه دا غرمه پکې څنګه تېروي بس تېروي پکې جی گزاره دا خپله گزاره پکې کوو د بچی مې د ګرمۍ نه سمې چغې وخي دا خو د انور چې دې طرف ته راته وشي سم سور نوري بس ناس یو ته نو څه به کوو څه غواړي خورې زه وایم چې دې ما سره لږ مدد وکړي زما دا وروریان دا ټول مسلمانان چې موږ سره لږ شان مدد وکړي چې دا زما دا بچی په خپل کور شي زه به دې ته ډېره دعاګانې کوم او د دې نه غټه خبره به یو بل هم نه زه درته په خپله قسم خورم که زما په دې خبره کې یو دروغ مې چې زه په دې بچو هم سمستومانه شوم په دې لږ وخت کې ما سره د دې لږ مرسته وکړي چې زه د خپلو بچو له دونه یو بچی ځای دغه کړم چې زه پکې اوسېږم خیر د یو کمرې ځای دی زما خو چې زه پکې پراخه اوسېږم چې ما پسې قرضداري نه راځي کله شل لک روپیا تاسو ور نکړ بیا بس رقم لاري نو بس دا غي خو مونږ دې ته جوړ کړیو چې را بس ځان مړه کې ور سکو کې هم مونږ خپل پیسې راکې نو مونږ سره خو یو لارم نشته بس د خدای نه علاوه تم کې نه خلل دان در کې چې دا لور نه بوزم پنجاب کې خرڅوم یا پبل چې خرڅوم ولې نه زما رور هم اوس دار دې قرضدارو چت کړو پینډه ته تختولو نو بس وی پیسې راکې غم بیا ته نه ته مونږ لاړو نو بس یو پولیس لګ دغه واغه بیا آزاد کو خپل خپلوان یا نور داسې خلک خبر نه دي پتا سو چې دا تاسو دونه ډېرې پیسې په دې ماشوم لګولې دي او اوس دا ورکول ټول خبر دی خو بیا نن سبا سو کم چا سره امداد نه کوي ټول خپل زمونږ نه خبر دی او ټول زمونږ دا حالات لیدل هم دي چې دی کله یو خوازي کله بل خوازي دا ریکارډ پکړ ګرځي دا کرے کور نه ملاوي ګوسرا له دونه تنگ شوی چې دا کرے کور چا نه راکو او موږ سره لکه 2000 روپے هم نه وچ موږ کرے کور لورکل وچ موږ پکې وسېدو نو بس مجبور دلته رالو دا زه خو ډیران ته مختص کړو کنه دا ډیران دی ته بدی خزل را غرزول ډیران باندې اوس تاسو ژوندون شو بس په دې ډیران مو اوس غون چې کله الله ته منظور شي بس خدای به رحم وکړي سخت ډیره ډیر زیاته سخت را بس الله پاک ته پته او مونږ ته پته ده لفظونه نه بیانې موبایل نمبر دل درځي موبایل مال په یاد نه راځي تاسو موبایل نمبر به زه په دې سکرین باندې پرېږدم دغه پښتنو ته د خپل ډیپارټمنټ ته لومړنۍ خو دغه خبره ده چې په دې وطن کې کم سود کیږي او کمې فیملی چې دی نو د هغې ښکار کیږي لومړنۍ خو دغه سود مخنیوی پکار دی په سخته سره ځکه چې د ده بچی دا دی اوس هم اوده دی ځای چې غرمه به خوب نه کړي اوس لږ شان د مازیګر شو ځای چې د نور د وجه به ده خوب نه کړي بیګام به خوب نه کړي د باران د وجه چونکې بارانونه دی په شکل شروع کیږي او دا ځای چې دا ډیران ته مختص نو هغه ځای کې چې دی نو دوی اوس دلته ځان ته دا ټینټ چې دی لګېدلی دی صاحبه مجبوري ډیره بده بلا ده الله دې ټولو باندې چې دی نو رقم وکړي دغه د موبایل شمیره ده د سود خلاف هم اواز ساتو هغه پښتنو ته هغه غیرتمندو پښتنو ته څوک چې په خور لور او په خپلې زنانه باندې ننګ کوي نو دا خو هم ستاسو خور ده دا خو هم ستاسو بچی ده دا خو هم ستاسو عزت دی چې څنګه خپل عزت باندې خفه کیږي نو داسې په دې عزت باندې خفه شي دغه د موبایل شمیره ده د خورکه په دې به سره رابطه کوي خپل لږ لږ ضروري نه ده چې ته راشو شل لک روپیه ولا ټوله ورکي د چا به 15000 وس کیږي د چا به 10000 وس کیږي د چا به 100000 وس کیږي د چا چې څومره وس کیږي ا دې ولا راشي دلته اور دلته به سره مرسته وکړي دغه موبایل شمیره باندې ورابطه وکړي او کم مرګري چې د مردان خوښه علاقو دی دلته وطن کې منطقه کې ژوند کوي نو په کارتلنګ چونګي بغدای د سره نږدې دوران آباد ورتوي غلامو ای سره نږدې د دوی چې رهایش ته پاتې کیږي او کومرونو چرته یو کمره دوه کمرې کور وي او د دې ځنه دوی شپ کړو او کورته نو دا به هم تاسو سره خېګړوي او بالکل انسانیت سره به خېګړي زما ډیر خواږه مشران د هیومن رائټس در شانام خان او زمو کمپلینټ سیل ډایرکټر علمجان خان را سرجی موجود دي او سره هم خبر کوم
زما چې کله نم هیومن رائټس سره هغه واسطه راغلی ده او رایې کې خلې ځلې شانم خان سرما شروع کړي دی ایز اے کشر، نو ما شانم خان چرته نه لیدلی چې چرته مورته ما ویل چې د غریب پروګرام دی، ده ما ته ویل چې زه هلته نه ځم، زه داسې کانټینټ نه کوم، چونکه دوی عمر له کریمینل سایډ او نور سیزونه شي کړي، خو دی کې یو فیکټر د سود خو مې انوالو شانم خان چې زرا شم اور دوی چې دلته خپل هم دا ریکارډنګ وکړو په پیج باندې به اوچلي ډونیشن هغه ویډیو سیدی تاسو نه دی کړی، نو یقینا د نن ستا زړه چې نورم سریک وکړه چې زموږ د یو خور داخل دی یقینو جانے دا تاسو یقینو کې دا مونږ چې کوم ځای کې ولاړ یو او چت نشتا دی واوینه ټول مات دی، یو عجیب یو منظر دی او دا منظر چې دا د انسان د بے وسه منظر دی، یو خدا وی کنه یو سړی پیسې په سود باندې راوالیو پاغه یا شیو کی یا په روزګارو کی یا په بلسو کی، نو سړی وی تا ته ضرورت چې تا دا پیسې په سود باندې راغشته، خو کله چې په یو کور کې یو انسان د خپل بچی علاج د پاره د سود پیسې رالی هغه ته بل سلار نیو ځکه سود ته تیار شي چې زما د بچی جون بچی نو زبدا پیسې ورکم، هغه ته پته نیوی چې را دا پیسې به بیا سبا زده کم طرف نه ورکم، د کور نه خلاص شو هر سن خلاص شو هغه زوی له خو الله صحت ورکو خوشل لکه روپیه اوس دی قرضدار شو 11 لاک نه 20 لاک جوړ شو، نو جرم خو دې سود جرم دی چا چې سود باندې دی تنگي، نو هغه خو مونږه متعلقه تانی سره خبره کو چې اف آی آر دې کړ چی داغي خلاف سخت نه سخت سزا دی ورته ملو شي، دای چې کم اوریجنل پیسې ټاپ پولیس دی پس راځي تاسو ته پته ده نن سبا په معاشره کې د سودخورو خلکو تعلقات چا سره وي او د سودخورو خلکو لاسونه سینګوي، بدقسمتۍ دا دی خو زموږ دلته د راتلو مقصد دا دی چې مونږ د فیملی یقینو ساتې، ما چرته چاله داسې ویډیو یا نه چرته درېدلې ځکه چې ما نه ده کړې، خو زه چې نن دلته ودرېدم نو په دې وجه چې یو مور خپل زوی علاج دپاره په سود پیسې رالی نو هغه ډېره مجبوره وي، نو دا غي د مجبورې د وجه زنن دلته ولاړم او دا می ایمان دي چې څومره مونږه مدد کیږي یابم کو، دین علاوه خلکو ته مدار ریکوست چې تاسو خپل زکات اتیات ست تاسو نه کیږي دا مستحق دي په دې باندې کیږي چې دې ته ورکی بالکل جی او دې ته ورکی او چې څومره مدد کی کول شي چې وسره کیږي په ډیران کې جون بیا په تمبو کې جون بیا سلور پینځه بچی په نخر سره جون یاره یا سن ما خو الفاظ ما سره نشته چې زه هغه کې بیان کوم او ډیره به حصہ او د هرس او د لالچ ګمنن ډکه مواشره ده او په هغه کې یو مجبور انسان د مجبورۍ نه فایده غشتل او بالکل بالکل د دې خور د خبرې مونږ ووري دي، نو انسان خپشي ډیر زیات بل مونږ چې بکم قوم مونږ سره نوم تړلې مونږ پښتانه یو مونږ مسلمانان یو او مونږ خپل پښتو خپل مسلمانۍ شاته کړې ده او مونږ د دوی د مجبورۍ نه چې کوم دن یو غلطه فایده او یو غلط ایرس او لالچ کې مونږ انخدي یو کنه، نو په دې کې خو چې کوم دن اسلامي تور باندې عمده یو غټ جرم دی یو غټه ګناه ده او قانوني تور باندې زمونږ جره ملک کم آئین دی کم قانون دی په هغه کې هم دا یو غټ جرم دی ګناه ده، او ان شاء الله مونږ دې سره ولاړ یو دوی چې تر څو نه پورې دوی ته انصاف نه ملو شوی دوی ته چې کوم دن خپل دا انصاف او قانون تقاضی دوی ته نه پوره شوی هغه پر وسره مونږ ولاړ یو او زه په تاسو په وساتت باندې جګم دینو دې قدرمنو کتونکو ته دا وینا کوم چې یره د چا څه وسم کیږي، ډیر شتمن خلک شته ډیر جګم دینو جیدادمن خلک هم شته، دا دنیا چې جګم دینو ختمېدو والا ده، نن نن لس کال بعد پته نه لګي چې مونږ به کم ځای کیو، نن نن شل کال بعد پته نه لګي چې مونږ به کم ځای کیو، خو د ځان نه مخکې چې کوم دنو هغه جان ځان د خکول غواړي او داسې قسم خلکو سره خدمت کول غواړي د داسې خلکو مدد کول غواړي علم جان خان دا تاسو کته شي کده مونږ چې دا زه چې دی دا بالکل ډیران ته مختص او اوس چې دی نو دا دوی دا بلاکونه چې دی نو د دې د پاره چې دی دا رول چې دا زه چې دی یو خو غ ډیران پټ شي، دویم دا دا چې دلته دا زه چې دی دا بالکل پریوتو نو دې چې ځان ته پناهی راولي او دې ته کپړم لګولې دا او دا بل ټینټ چې تاسو وینئ نو دا چې د نور نه دا ماشومان چې پټوي دلته دوی کرا چې دی نو کټ نشته دلته سامان نشته دا صرف یو تخت دی په دغه تخت باندې دا ماشومان ژوند کیو یقینا زین چې دا مور او پلار به ورته په دې شوق کې پراته وي چې بچي مې بره په تخ باندې ژوند کې خو زمون دی ودل تازه چې ټول شپه د کشانتې په ویخه باندې تیروي او بچی ته به ببوزي ویدل ته نه پکېشتا نن دا سہولیت شته هیڅ نشته کو دلته دی نو دلته یو پتیله دا او په هغه پتیله کې سره چې د سیبه چې هغه زدل ترالم دغه ماشومې جړل او دغه اور ورته بریدو چې دا خو راواغشته دا خو سره چې سیبه چې دا دغه ماشومې ته چې دی تیار شوه نه به د غرمې روټۍ دلته شوي نه به بل داسې چل شوي دلته
کم ساک چې زموږ ماشومان نو خوري هغه ساګم دلته نو زه به هم دا خور ته ویم زه خو هم هغه کور کې اکثر ساګونه تورېګان نو خوري خو ورو ټیم نه خوړ اس سم نشته دا دوه ورځې موږ کره سړی روټه واغه ما دی له پته بي کړه او نن په خدای کې نو کدي اس سم نه دی خوړلې دا کسره چې مې باندې کړه دي ته یو پیاله اوس کړه دا زوی مې په روټه پسې نارو د شو دغه شانت چغه وخلې دا غټ غټ واړه مې دی ما ته ویم روټه ما وته زوی صبرو کسوک پراله روړ سونه نیټه ده په 100 پیسو کښتا سو ورته ویل موله ته مول ور کړی جی موږ له خو سوک راته صبر نه کوي سار او ما خام راضی خو د پولیس په زور باندې دی دوه کسانو له دغه دوه میاشتې ټایم ورکو چې دوه میاشتې پس بدل پیسې درکو دا نور خو را پسې سار او ما خام زی راضی نو موږ په خپل جون ستومانه شوی خو قرضدار موږ تنګي دلته پنځه ماشومان دی کو په دوه میاشتو کې دغه پیسې ونه شو نه زو بدل تر شمه ته پښتو دی عزت نه لایمي به اومو کما او دلته به زه ویم دلته به زه لنګ واچوم او دلته به وکړم بیا په دې بچي په سر باندې لاس اکدم او زه به دا ویم چې د دې بچي د سر قیمت 15 لکه د دې بچي د سر قیمت 15 لکه اور د دې ماشوم د سر قیمت 15 لکه روپۍ به اولګوم د دې خورکه دغه ماشومان به خرڅ کم نه لایمي به وکم او هغه پیسې به سود خورو لور کم اور د دې خورکه دغه ژوند چې کم په عذاب کې دا به آزاد کم د دې بچي به زه خرڅ کم خو دغه دو دغه نیلامی چې دا به صرف د دې ماشومان نه وي دا به د 10 کروڑ دغه پښتنو وي کو هغه دلته ژوند کې کو په افغانستان کې ژوند کوي یو موټی یو ځان یو نو دغه مسافرو ته وایم دغه پښتنو ته وایم چې لفق چل چې ورکړه ورکړی ده یقینا دا په تاسو به هم سخت حالات وي خو د دې نه سخت حالات نور نه شي کېدی چې بچې دوه ورځې پس په جړه باندې صاحب دغه شانتي اودشي.